السلام علیکم زما خوګو مشرانو کشرانو، زه یو شاعر یم، خوږ ژبې شکر پرست یم، محبت خوروم، د مینې توتا یم. زه هغه د مینې بلبل یم چې نورو بلبلانو ته هم فایده او محبت خوروم. زه په خپل کام باندې مې په حقیقت کې سادو، زما افغانانو ورونو ډیر زړه بدیږي، خو د خپلو عملونو د لاسه مونږ بربدیږو. زمونږ په کام داسې د غم سیلاب ختلی دی چې الله مدمل شي. نور هر څوک په آرام وینم، ټوله دنیا په آرام ده. د پښتون په کام کې یو شر او غوغا اخته ده چې سبا یوه وي بېګا بله وي. نو زه نه پوهېږم، دا خپل هر چا خپل خپل دلیل او خپل خپل مسلک دی. زه د چا تذلیل نه کوم. زما خوږو پښتنو ورونو، زمون تاسو ډېره غیرتي خاوره ده، ډېر غیرتي وطن مو دی، ډېر غیرتي غیرتي مونږ مشران تیر شوي په دنیا باندې، او ډېر هم اوس غیرتي او ننګیالي سربازان په مونږ او تاسو کې شته دی. زه د چا شکو شکایت نه کوم، د چا چا نام نه اخلم. چې چا نام اخلم د په غیبت کې راځي، غیبت هغه شي ته وایي چې که څوک یو سړی ډېر حالانکې خواب ډېر کوي که نه، یو انسان وي چې خواب کوي او په هغه باندې د زړه بدیږي او د تا خبرې واوري چې فلانه فلانه وایي چې فلانای خواب ډېر کوي، آرام یعنی راحت، یعنی خواب ډېر کوي، هر وخت پروت وي او دغې نه دای کسلان وي تابان وي، یعنی په دا باندې د زړه بدیږي. دا هم په غیبت کې راځي. که څوک وایي چې ته د کومې خاورې، زه د بنو او د کرک په مینځ کې یم، د ډومیل او د لتمر په مینځ کې د چنغوز غاړې سره استوګنه لرم، کامپ مندې موساخل یم، وزیر یم، اصل افغانۍ یم، د افغان اوسیدونکي مونږ پلارونه نیکینه اوس راغلی یو مقص پخوانۍ زمونږ نیکونه راغلی وي، هغه هم اوس ګزران مې په پاکستان کې دی. د دواړو نه زه زارو قربان شوم، د دواړه زما ښي لاسونه دي، د دواړه زما سر او سترګې دي، زما لیمه دي. زه څوک یم؟ په نما ابراهیم جان یم، مشهور په ټول جهان یم. په نما ابراهیم خان یم، مشهور په درس جهان یم. کلی کام مې مساخل دی، ډېر بېحد قدردان یم. مونږ د په زت قسام کړی وي چې زه وایي چې ولمار تلی چې دا ژبه مې ورته وژده کړی چې په دا باندې پښې لګولی، خو چې دای خفه نه شوی رانا. ډېر بېحد قدردان یم، زه په لار د پیغمبر یم، ځکه هر چا باندې ګران یم. د انسان په غم کې ژاړم، سرببر سیرې ګریوان یم. دا په حقه مې وینا ده، دوست قریب د هر انسان یم. دا مې په حق عهد او بیان دی، عهد او پیغام دی، عهد او کلام دی چې زه د هر سړي د مینې محبت توتا یم. سرببر سیرې ګریوان یم، دا په حقه مې وینا ده، دوست قریب د هر انسان یم. ژوند چې څنګه په ما تیر شو، په رحمان باندې د عمر هسې تیر شو لکه تیر شي یو ساعت په دا دنیا. ژوند چې څنګه په ما تیر شو، ډېر ظهیر په تیر گزران یم، ډېر ظهیر په خپل گزران یم. په مثال د یو ملنګ یم، خپلې برخې ته حیران یم. الحمدلله زه د تاسو پاره ګوړې شکر یم، او د تاسو د پاره زه یو توتا یم. زما خوږو مشرانو کشرانو، داسې بلبل پسې به ورستې خلک ژاړي که اوس د چا څوک ماته قدر نه راکوي، خو زما اوس څوک خبرې نه واوري، څوک غږ راته نه نیسي. یوه ورځ به زما ارمان کوي، خو هغه هوښیاران، هغه دنیان جاهلان نه چې دنیان وي. زما خوږو ملګرو، نورا د ویډیو نه وږدیږي، دا شای سر درته رسوم. په مثال د یو ملنګ یم، خپلې برخې ته حیران یم. د دروغو عادت نه یم، په رښتیا درته ګویان یم. په هر کار کې ننګیالی یم، زه په اصل کې افغان یم. یو میدان کې په شان زم غیرتي مرد میدان یم. زه خلاف یم د مغولو، امل خان یم، دریا خان یم. بې ننګي مې نه خوښېږي، ابراهیم ننګیالی ځوان یم.
بنانگی میں نہ خواہیگی ابراہیم ننگیلا ازوانیم سوک خبر ندی زما پا حسیت سوک خبر ندی زما پا حسیت دا مقام چی ما مندل پا حکمت شاعری چی تا پا ما باندی پیرزوکڑا دا پیرزو دے زگرن ملو ی رحمت اللہ با میں نویز دا زما خواندا تو علم کی مخکرا کرو تا قوتو دا خو تا کرم مقبول دا شاعرانو گنی زن ام لائک دا مقبولیتو سوک میں ندی ازار کری پا دنیا کے دا دنیا زما دا پارا دے جانتو زما پیر خو دا منڈو خلیفہ دے زما پیر خو افغانانو افغان سلیم قرار دے ما خیالی ہر سم اندکل پا خدمتو زما خو گو مشرانو کشرانو زما خو روانا پای تا ورسیدلا تاسو حادو آباد غرم دالانا ما تا دعا کوئی زد تاسو دعا گویم د تاسو خو ګرور یم ابراهیم خیالي مننه کوم شاد و آباد مو غواړم په لوی الله مسپارم.